په 2000 ول سم کې ساوت کورین یو ویډیو گیم کمپنی دا پبجی گیم لانچ کو دا غنه پس په 2000 اتل سم کې هم دې کمپنی دا گیم چې کوم پلی سټیشن دی او ایکس باکس دی د دې لپاره هم لانچ کو په 2009 سم کې یو رپورت راغو د دې رپورت مطابق پبجی کوم یوزرز دی هغه 555 ملیون غي نو دا د 2009 سم رپورت دی په لږ وخت کې پبجی کوم دی په خلکو کې ډیر پاپولر شو خاص کر په هغه خلکو کې پاپولر شو کوم خلک چې دا گیمونه خوښي تقریبا هغه هر یو سړی چې کوم دی پبجی کول سٹارټ تو یو طرف ته موږ ګورو چې پبجی په خلکو کې دومره پاپولر شو بل طرف ته یو څو داسې ملکونه دي چې په هغه کې پبجی بین شو په هغه کې موږ سره راځي عراق دی جارډن دی نیپال دی دا انډیا یو سټیټ دی ګجرات په هغه کې او د انډونیشیا یو پروونس دی اچ چې په هغه کې پبجی بین دی دې نه علاوه که موږ ګورو د دنیا په مختلف ځایونو کې د خلکو دا ډیمانډس دي په هغه کې اسپیشلی دا پیرنټس چې کوم دي دې دا ډیمانډس دي د خپل ګورنمنټس نه چې کوم پبجی دی په دې دي بین ولګي دا دې نه علاوه په 1 جولای باندې پی ټی ای پاکستان ټیلی کمیونیکیشن اتھارټي هغه یو پریس ریلیز ایشو کو 1 جولای او هغه پریس ریلیز کې هغه دا ویل چې موږ د سوسایټي مختلف خلکو نه کمپلینټس ریسیو کو او په دې کمپلینټس کې دا و چې کوم پبجی دی د دې داخلك دا چې کوم خلک وي هغه په صحت باندې منفي اثرات دي مطلب دا یو نیگیټیو امپیکټس دي کاغه دا غي فزیکل هیلث وي دا غي سایکولوژیکل یا دا غي مینټل هیلث وي ان علاوه هغه په کې دا لاهور های کورټ ذکر کو چې لاهور های کورټ هغه ته ډایریکشنز ورکړي چې دې باره کې د حل روباسي ځکه چې تیر دو هفتو کې په پاکستان کې یو دوه کیسز رپورټ شوی دي چې دا پبجی د لاسه یو دوه کسانو سوسایډ وکړو ان علاوه هغه په خپل چې کوم پریس ریلیز دی پای کې یو لینک ورکړی دی او په هغه لینک کې هغه ګوري پبلک ویو یا پبلک اپینین ګوري چې خلک دې باره کې سوي چا یې پبجی باندې دی بین ولګي او کنه نو په نن ویډیو کې به موږ هم دا ډیسکس کوو دوه قسمه خلک دي پیرنی خلک هغه دي چې هغه د پبجی په فیور کې بل خلک هغه دي چې هغه د پبجی اگینست دي هغه پبجی اپوز کوي د دې خلکو څه آرګومنټس دي کوم خلک چې پبجی سپورټ کوي دا هغه څه آرګومنټس دي کوم خلک چې د پبجی اگینست دي دا اپوز کوي دا هغه څه آرګومنټس دي په لنی پکې موږ سره راځي سوسایډ کوم خلک چې پبجی اگینست دي هغه وایي دا پبجی یو داسې گیم دی چې د دې وجه کوم خلک دا کوي هغه ډیپریشن ته لاړ شي او هغه بیا سوسایډ کمیټ کوي اوس بل طرف ته کوم ګورو کوم خلک چې د پبجی په فیور کې دي دا هغه کاونټر آرګومنټ دا دی هغه چې مختلف خلک دا مختلف وجه نه سوسایډ کوي لکه مطلب سټډنټان خو ډیر دي خو دې کې یو څو سټډنټان چې کوم دي هغه پکې سوسایډ کوي هغه د خپل مارکس د وجه یا د سټډي ریلیټډ مسلې وي داسې هغه یو بل کیس مینشن کو چې کوم دغه دی یو تیرو ورځو کې یو کس د کرکټ ټیم نه وباسلی وو نو هغه په دې باندې سوسایډ وکړو هغه ویل چې نه خو تاسو چېرته ایجوکیشنل انسټیټیوشنز دي دام باندې نم چېرته په چې کوم کس هغه کرکټ نه دغه شی او په کرکټ هم بین لګولو نو بیا په پبجی باندې بین ولې لګوي دې نه علاوه که موږ دوی مګورو نو هغه د اچیومنټس اینډ ریوارډس چې څونه دا کوم خلک پبجی کوي دا په زیات کوي په دې پبجی کې چې دا تاسو څونه ډیر کوي او څونه تاسو پرفارمنس ښه وي نو د هغې مطابق د دې رینک ښه کیږي پبجی چې کوم خلک کوي او د دې په فیور کې دي یو چې دې سره موږ یو سنس اف اچیومنت موږ فیل کوو موږ په دې کې موټیویټډ یو دې نه علاوه هغه دا هم وي چې دې د موږ یو پریکټیکل اډوانټیج هم دی هغه دا دی چې کوم خلک کوم یو کس په پبجی کې ډیر خي کوم یو پلیئر ډیر خي نو هغه چې کوم د خپل اکاونټ دی هغه په بل چا باندې هم خرڅول شي او دا هغه نه هغه پیسې ګټلی شي د دې چې کوم کاونټر آرګومنت دی کوم خلک چې دې خلاف دي نو هغه دا وي چې سید ته هغه نه یو ریل لایف چې کوم دی اډوانټیج هم واغشتو یو بینیفیټ دی واغشتو خو چې کوم کس نه تا واغشتو کوم پلس پدی مانی پی سی اول غونی پدی مانی انویسټمنټ کو داغه دا انویسټمنټ دی یوزلس وی یو چې د ټاپ ریل لایف کې هیڅ فائدو نشو ورته د نقصان نشو بل طرف ته کوم ګورو هغه دی سوشل هوبي کوم خلک چې پبجی کوي دی وی چې دا پبجی دا غي د لپاره صرف هوبي نه ده بلکې دا یو سوشل هوبي ده ځکه دا نور هم انټرېسټینګ ده هغه څنګه د پبجی دا سې گیم دی چې دا تخپل مرګورو سره کولای شي او هغه سره پکې ګپ لګولای شي او گیم کولای شي نو کوم خلک چې دی په فیور کې دی هغه هم دا وی چې زموږ مرګري په مختلف ځایونو کې دي د دنیا په مختلف ځایونو کې دي هغه سره موږ ګپ هم لګو او دا گیم هم کو ځکه دا شی نور هم انټرېسټینګ دی بل طرف ته چې کوم خلک دی اگینست دي هغه دا وی چې سید تاسو ګپ هم لګوي گیم هم کوي خپل مرګورو سره هم کنه کی خو تاسو سره په حقیقت کې چې کوم مرګري یا تاسو سره فیملی ممبرز وي تاسو هغه له امپورټنس نه ورکوي خپل موبایل کې لګي نو هغه دی سوشل هوبی ده سره بیا ویلیو نه ورکي هغه چې دا سیو فضول هوبی ده نه علاوه کوم ګورو هغه دی ټمپرری اسکیپ مختلف خلک دي لکه اسوک جاب کوي هغه جاب ریلیټډ مسلې وي سوک سټوډنټ دی هغه سټډي ریلیټډ مسلې وي سوک بې روزګار دی نو د دې دوه نه زیاتې مسلې ده هغه وي دا چې کله دا مسلې دومره زیاتې شي دې کې څه خلک بیا د دینه ټمپرری اسکیپ لپاره څه خلک نشي شروع کی څه خلک فزیکل اکټیویټي شروع کی
نو کم خلک چې په پبجی فیور کوي هغه وی چې مونږ د دینه شو او د دې شزون نه خدا د چې مونږ پبجی کوو او دا د هغه نه یو خ کار غړي کم خلک چې د دې اگینست دي هغه دا وی چې په دې ټیم کې یا خو په خپل د پرابلمز نه تختې ما هغه حل کوي هغه سه سولوشن نشي رو بسره دا چې کم ټیمپرری اسکیپ د پاره تاسو د پبجی یوز کوي دې د پاره دا دې تاسو سه بوک وای سه کنستراکټیو کار کوي نو دا به دي خي نه علاوه کوم بیا وګورو هغه د رول خبره کوي پبجی کې چې کم خلک چې دا پبجی اپوز کوي د دې چې کم اگینست دي هغه وی چې پبجی کې اني ټایم دا ډز وي دا ټوپک او دا شزونی دا سړی وایلنت جوړي دا تا کې یو اګریسیو بیهیویر راولي بل طرف ته کم خلک چې پبجی په فیور کې دي دا غي دا ارګومنت دی وی دا سی په انټرنیټ باندې په ټي وی باندې نن سبا ډېر ډرامې چلیږي چې په هغه کې هم دا توري دي هم پکې دا وایلنس دي خو دا خلک دا غي الټا تعریف کوي هغه خو بچا کې اګریسیو بیهیویر را نه وستو پبجی په پتا کې څنګه بیا اګریسیو بیهیویر راولی دین علاوه کوم ګورو انویسټمنت دا یو ډیر سترونګ ارګومنت دی کوم خلک چې پبجی په فیور کې دي هغه وی چې پبجی یو داسې گیم دی چې دا میډل کلاس قسم کولې شي دا یو پور چې کوم غریب خلک دي هغه هم کولې شي او دا د ټولو لپاره دی چا سره چې لږ موبایل نن سبا موبایل هر چا سره هغه پبجی کولې شي خو په اسانه سره دا شي انجوای کولې شي مخکې به داسې گیمونه چې کوم یا په پلی سټیشنز باندې یا په ایکس باکس باندې کې دا نو هغه هم دا وی چې په پبجی باندې د ترو په چې کوم عام موبایل دی په دې په ترو باندې ته پبجی کولې دا یو ډیر لو انویسټمنت غواړي نو ځکه هغه وی چې پبجی یو ښه شی دی او دا بین کول نه دی پکار بل طرف ته کوم وګورو کم خلک چې دا اپوز کوي او دا د دې اگینست دي هغه دا خبره کوي صحیح ده چې تاسو ته په لږ انویسټمنت کې دا یو گیم کولو موقع ملاویږي خو هغه وی چې د دې نه خمو دا غنو چې تاسو یو فزیکل اکټیویټي وکړي فار ایگزامپل هغه یادي چې کرکټ یا بیډمنټن یا ټینس د دې نه هغه کې هم چې کم دی انویسټمنت لګ دی او دا فائدہ پکې دا پبجی نه زیاته ده دې نه علاوه کبیا موږ ګورو اخرنه دی اډیکشن دا ارګومنت ډیر سترونګ ارګومنت دی او دا ارګومنت د هغو خلکو طرف نه دی کوم چې پبجی اگینست دي هغه وی چې پبجی اخره کې یو اډیکشن جوړ شي نور نشو پرنګ لکه هغه وی چې یو کار ته بار بار کې واه کار نه ته پلیجر ملاویږي استاد چې کوم مایند دی هغه بیا یو کمفورت زون ته لاړ شي کله چې ستا مایند کمفورت زون ته لاړ شي هغه ته نه ته بیا مجبور کوي چې ته بار بار هغه یو کار وکړه او بیا سړی وینې د خپل پلار باندې نه د مور نه د مشر نه د کشر ایون هغه فایرډ آرټیکلز کې دی که خپل هم ریګریټ کې ته به دا شی بار بار کې ځکه چې دا بیا اډیکشن شي او ته نه مایند هغه وړي په دې کې بیا د انسان خپل ځان باندې کنټرول نه او اخر کې پبجی اډیکشن جوړ شي ای سپورٹس کوم وګور دا یو الکترونیک سپورٹس دی او دی کی چې کوم عمر غدی کی پلیئرز هم وی دی کی کمپټیشنز هم وی پای کی سولو کمپټیشنز دی پدی کی چې کوم دیتا سره ټیم کمپټیشنز هم دی پدی کی هم موږ سره ټیم سکلز دی ټیم ورک دی سټریټیجی دی سایکالوجی دی مایند سیټ دی پریکټس دی خو فرق پدی او په هغه سپورٹس په عام سپورٹس کې دی چې دا یو ډیجیټل سپورٹس دی دا د انټرنیټ په ثرو باندې کیږي هغه وی چې او د دې سپورٹس د وجې په دنیا کې مختلف خلکو کروڑو روپے وګټلې او دا سپورٹس پاکستان کې هم پروموټ کیږي د سکوپ زیاتیږي هم د پبجی د وجې سکوپ زیاتیږي نو پاکستان کې هم خلکو سره دا یو موقع ملاوي دی چې هغه د دې ای سپورٹس د وجې پیسې وګټي دا یو سترونګ ارګومنت دی د هغه خلکو طرف نه کم چې د پبجی فیور اخره کې که زه خپل اپینین شیر کوم نو زما هم مخکې دا خیال و چې کوم د پبجی دی دا دی بین شي ځکه چې ما به خلک کته هغه ما ته نو پته چې دین خلک دومره فائدہ لري د وجې هم خلک پیسې ګټلې شي خو که د پبجی د وجې په پاکستان کې یو ډیجیټل ریولوشن راځي نو په کار نه دا چې پبجی دی بین شي نو دا کوم بین پدې باندې لګیدل دا دی هغه